اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران زده کوونکو، په نننی درس کې به تاسو د سولارم سفر کې د ټولو درسونو لنډیز زده کړئ. لومړی نسبتي عددونه، هغه عددونه دي چې د عام قصر بڼه ولري یا د ان پر دي شکل ولري، داس حالت کې چې مخرج یا دی خلاف دی صفر وي. دوهم دا چې نسبتي عددونو ته په خپل انتیق عددونه هم ویلی شو. دریم، د صفر څخه بغیر ټول نسبتي عددونه معکوس عددونه لرل کېدي. مثال، د منفي یو پر دوه لپاره معکوس مثبت یو پر دوه، یا منفي درې پر اتو لپاره معکوس بیا مثبت درې پر اته. صحیح شو. بل د ساده کولو طریقه، کله چې موږ غواړو نسبتي عددونه ساده کړو، باید صورت او مخرج یې په مساوي عدد باندې وویشو. تر هغې پورې باید د ویش عملیې ته ادامه ورکړو تر څو د صورت او مخرج ترمن مشترک قسم پاتې نه شي. لکه مثال، شپږ پر دولس تقسیم دوه پر دوه، یعنې په دوو باندې صورت او مخرج ویشو. درې پر څو پاتې کېږي؟ شپږ. دا بیا باید په څو ویشل شي؟ درې باندې. درې که په درې ویشل شي یو، او شپږ که په درې ویشل شي دوه. یو پر دوه داسې عدد شه چې د دوی ترمنځ مشترک قسم نشته، نو دا په خپله د شپږ پر دولسو عدد یو ساده شکل دی. د نسبتي عددونو پرتله کول، د تام عددونو شکل کولی شو د دوی پرتله کول وکړو. لکه په مثبت جهت کې هغه نسبتي عدد لوی دی چې د صفر څخه لرې وي، په منفي جهت کې هغه نسبتي عدد لوی دی چې صفر ته نږدې وي. په یو بل شکل هم د نسبتي عددونو پرتله کول موږ زده کړي وو، هغه په دریو طریقو سره وو. که مخرجونه مساوي وي، که صورتونه مساوي وي، که صورتونه مخرجونه یو هم مساوي نه وي. که مخرجونه مساوي وي، هغه نسبتي عدد لوی دی چې صورت یې لوی وي. که صورتونه مساوي وي، هغه نسبتي عدد لوی دی چې مخرج یې کوچنی وي. که صورتونه او مخرجونه مساوي نه وي، باید دوی هم مخرج شي. وروسته باید عملیه اجرا شي. څلور په یو کې، څلور په دوه کې، یعنې د یوه نسبتي عدد مخرج د بل په صورت او مخرج کې ضربوو. څلور په یو کې څلور، څلور په دوه کې اته، دوه په درې کې شپږ، دوه په څلور کې اته. اوس چې هم مخرج شول، کولی شو وښیو چې کوم لوی دی، کوم کوچنی دی. دا چې د دې صورت لوی دی، نو دا لوی شو. دغه عدد په خپله له دې څخه لاسته راغلی، نو دا عدد په خپله د یو په دوه څخه لوی دی. ښه، د نسبتي عددونو جمع کول او تفریق کول. د جمع کول او تفریق کول لپاره باید په مخرج کې تر ټولو کوچنی مشترک مضرب د دوی پیدا شي. وروسته د هغې څخه باید صورتونه سره جمع کړو، او که تفریق وي باید تفریق یې کړو. لکه مثال، یو پر دوه جمع درې پر پنځه، مشترک مخرج یا کوچنی مشترک مضرب څو دی؟ لس. لس که په دوه ویشل شي پنځه، پنځه په یو کې پنځه جمع لس که په پنځه ویشل شي دوه، دوه په درې کې شپږ. پنځه شپږ څو کېږي؟ یولس. لس په خپله. که چیرې د تفریق عملیه وي، دا به هم تفریق، دا به هم تفریق. د مثبت پنځه او منفي شپږو ترمنځ توپیر څو دی؟ منفي یو. همداسې شکل کولی شو چې نسبتي عددونه جمع یا تفریق کړو. ښه، د تبدیلۍ خاصیت په جمع، ضرب، تفریق او تقسیم عملیو کې په یاد ولرئ چې په جمع او تفریق عملیو کې د تبدیلۍ خاصیت یو شان نه دی. یعنې په جمع کې د تبدیلۍ خاصیت صدق کوي، خو په تفریق کې صدق نه کوي. په همداسې ډول په ضرب کې تبدیلۍ خاصیت صدق کوي، خو په تقسیم کې تبدیلۍ خاصیت صدق نه کوي. لکه یو پر دوه ضرب درې پر څلور مساوي دي، د دې سره چې درې پر څلور ضرب یو پر دوه، یعنې تقسیم کې دا خبره به صدق نه کوي. یعنې یو پر دوه تقسیم درې پر څلور دا نه دي مساوي، د دې سره چې درې پر څلور تقسیم یو پر دوه شي. همدغسې د جمع تفریق په منځ کې خبره هم برعکس ده. یعنې یو پر دوه جمع درې پر څلور مساوي دي، د دې سره چې درې پر څلور جمع یو پر دوه وي. خو دا خبره په تفریق کې صدق نه کوي. یو پر دوه منفي درې پر څلور نه دي مساوي، د دې سره چې درې پر څلور منفي یو پر دوه شي. ښه، د نسبتي عددونو اتحادي خاصیت
یاد ولرای چې په جامع او ظرف کې اتحادي حیثیت سیده کوي، اما په تفریق او تقسیم کې سیده نه کوي. په جامع کې اتحادي حیثیت یو پر دوه، جامع درې پر څلور، جامع یولس پر شل. دا اتحادي حیثیت سیده کوي. اتحادي حیثیت نه مقصد دا دی چې که د قوس داخل عدد بهر شي، بهر عدد قوس داخل شي، په حیثیت کې کوم فرق نه راځي. درې پر څلور جامع، یو پر دوه جامع، یولس پر شل. یعنی دلته عددونه تغییر شول خپل ځای څخه، خو په حاصل کې به یې کوم فرق بیا هم نه وي. نو دا خبره په ضرب کې هم صدق کوي. که دا غلط ضرب وي، دا هم ضرب وي، نو دا به هم ضرب وي او خبره به هم صدق کوونکې وي. خو که چیرې دغه تفریق وي، بیا صدق نه کوي، بیا صدق نشي کولی. که چیرې دا تقسیم وي، بیا هم صدق نشي کولی. یعنې تفریق کې هم صدق نشي کولی، که تقسیم شي بیا هم صدق نشي کولی. په نسبتي عددونو کې توضیح حیثیت، توضیح حیثیت ضرب په جمع باندې صدق کوي، خو تقسیم په جمع باندې صدق نه کوي. لکه یو پر دوه ضرب، درې پر پنځه جمع، څلور پر پنځه. توضیح حیثیت په دې معنی چې د قوس عملیه داخل د جمع وي، بهر که د ضرب توضیح حیثیت وي باید د ضرب عملیه وي، که د تقسیم توضیح حیثیت وي باید بهر عملیه بیا د تقسیم وي. نو دا خبره صدق کوي. صدق کول نه مقصد دا دی چې که چیرې اول جمع شي، د جمع حاصل د دې سره ضرب شي، د حاصل به خامخا د دې سره هم څه وي چې اول دا د دوی سره ضرب شي، د ضرب حاصل نه جمع شي. خو دا خبره بیا په تقسیم کې صدق نه کوي. یعنې که چیرې دغسې شي چې یو پر دوه تقسیم وي، درې پر پنځه جمع، څلور پر پنځه وي، نو که دلته اول عددونه جمع شي، بیا یو پر دوه په هغوی باندې وویشل شي، هغه حاصل به د دې سره نه وي مساوي چې اول دا په دوی باندې وویشل شي، د ویش حاصل بیا سره جمع شي. نو ځکه وایو چې تقسیم پر جمع باندې توضیح حیثیت صدق نه کوي. ګران زده کوونکو، هیله ده چې څه مزده شوي وي. بیا چې لیونوي درس سره درېږم، د الله په امان.